عزت کے محبت اور اطاعت راضی ونصروہ معنی دا دی نبی علیہ السلام سر محبت او دا اطاعت نو دا طول نو زیاد محبت نبی علیہ السلام سر دا صحابہ ہو او ناشنا محبت دومر زیاد لوی عاشقان او دور لوی مجنونان دا دنیا نہیں دلی دلی نبی علیہ السلام سر جی خپل ملگرو کو محبت کرے دے یو نبی سر دور محبت جی کم دے دا ملگرو نرے کرے نبی علیہ السلام سر جی صحابوں کو محبت ہو دا دا خز و خاون پا منز کی ممکن نرے دا دا زوی و دا پلار پا منز کی ممکن نرے دا دا عاشق و معشوقی پا منز کی ممکن نرے بالکل نا ندیر ود ندیر دور عاشقان جی کم دی دا اون خپل محبت دا نبی علیہ السلام او دا صحابوں سر کمپیر کولی نشی دا صحابوں او دا نبی علیہ السلام محبت پا منز کی خز ندر آگلی د دې محبت په منځ کې اولاد نه راغلي د دې محبت په منځ کې زمکه نه راغلي د دې محبت په منځ کې فصل نه راغلي بس د نبی اسلام حکم او نیوی لبیک د ښه وجره مولانا مودودی صاحب څو عجیب الفاظ د خلکو مبارک بیان کړی صحابه مبارک زمین نے ایسے لوگوں کو اٹھایا نہیں اور آسمان نے ایسے لوگوں کو سایہ نہیں دیا جس طرح صحابہ تھے دا عجیب الفاظ ما کتاب کی نہیں دیدلی مولانا صاحب جی داسی خلق زمکی چرت اوچت کڑی نری او اسمان داسی خلق کو سور اند دیور کڑی سنگ چی صحابہ کمیٹڈ خلق دا جنت لیونیانو دا اللہ دا اللہ تعالیٰ پا محبت کے لیونیو دا پیغمبر پا محبت کے لیونیو کور کے بناس دو نا سبا پڑبانی سے چلو شو رازی چی نبی اسلام دیدارو حضرت انس رضی اللہ عنہ فرمائی وی مون پا دا نبی اسلام نسوال نشکولی چی ستاپوس دیو نکدا سے بانڈچی برا گئے دا بانڈچی بم صحابی خو چون کہ زدا لفظ دیر پہ اختیار استعمالو ما لگدا بانڈچی بم صحابی خو دا لفظ چون کہ قران حدیث کے راغلے تے بس ہسو کہ وائی وکلے چ بانڈچی را گئے تا پوس پہ کول من بڑے خوشالی دو لیکن نبی علیہ السلام باقی تے سوینا نیو بانڈچی را گئے وی اے دا اللہ رسول وی قیامت بکدی نبی علیہ السلام تے فرمائی تا خان قیامت نس تیاری کڑا دے اگر دوی چې دا الله رسول ما خو دې تیاری نه کړ ډیر مونږونه او ډیر ود سونه او روزي حجره مې نه لري خو الله او دا رسول سره مې محبت ته نبی اسلام ورته فرمایل چې دا چا چا سره محبت قیامت کې باغ سره یوځي انس رضی الله عنه فرمایي چې دا ایمان نفس کې یو سیس باندې مون خوشاله شي نو هغه دا سټېټمنټ دا خبره ده لومبه مون په ایمان خوشاله شي چې مون ته الله ایمان نصیب کو خود وین د دینه پس که مون په یو سیس خوشاله شوی نو هغه دا خبره و چې د چا چا سره محبتي هغه به قیامت کې هغه سره یوځي خدا زمون د پاره ډیر د افسوس خبره ده زمون نبی سره محبت نشته زمون نبی سره محبت نشته جی زکه سار پاسنګ لومبې چې کم نه پدی ګیره باندې شی و کما یو بلډ ټیډ بلډ و ته نه سما او جو د مارکیټ کې د سون تیر بلډ ملاوي کې هغه واخلم او بیا شیشی تو ادھر ہی گما او لاس پہ انداز راخ کرو چی اے مردہ نہ ڈالو کی دا سڑے سنگ نبی علیہ السلام محبت داو کی دی خپل رو دو کور چیز سنگ نبی علیہ السلام محبت داو ہو گما زگی چی نبی علیہ السلام دا ہیچ چانا مخ ندیانو لے خو آغا دو کاسدان چی اگی گیر کٹ کڑی ود آگی نے مخ وارو دی با محشر کی نبی علیہ السلام سر سنگ ملاوی گی نبی علیہ السلام اس نے دنیا تا پوسی کی زما دا سیرستا نو واخ واخ اس نے شدا تا پوسی ہوگی او دا خبر بکی مشتے چې کم انسان شیو کیو دے دا نبی علیہ السلام قبر مبارک ته حاضر شی وی نبی علیہ السلام تے قبر مبارک کے دا مخ واڑی نو کچر دا خبر صحیح دلائل تو رسی مونږ تاسو رسو چې مونږ په کمل روانه اللہ تعالیٰ دے کی چیز دے زن قدن نا مخ کی اللہ متدرے گیری توفیق راکی او دا صرف دا نوجوان سڑی خبر نکو ما دا نوجوان خزی خبر نکو ما تا چی کل فنکشن نزین تا ناخن فالش استعمال کی او اخ کا ناخن فالش ترستا لومبی خدا تا دا موزو دا ضرورت نی پیدا گا فنکشن کی او کا ضرورت تا راشی نستا او دست نکی گی نجو دست نکی گی نموزو دسن کی گی ستا پا غم و خادے کے ویختخ کار دی شیطان در بند لانت وی نبی علیہ السلام خو
پریزا ته چې بازار ته وځي نو په بازار کې په دکان کې چې کم دی نو کپڑا راخ کې پرده راخ کې تو دکاندار دنده په دکان کې اسې نبی اسلام دې امت لپاره دعاګانې کولې. نبی اسلام په دې امت باندې مین و. دا پرده خو به خاوند او ښځه یو بل په پنا کولو دپاره راخ کي. نو ته دکاندار سره څنګه چې کم دی نو په پرده کې سودا کې او ته چې په بازار کې روان یې نو تا څومره پروټیکشن د ځان کړی دی. نبی اسلام خو تاله پروټیکشن درکړی دی. اے لورې پرده کوه پرده کوه پینځیب ما چوه تیزه خوشبوی مه لګوه د کور نه چې وځې نو ځان سره نارینه بوځه یوازې مزه حج له یوازې مه راځه. بازار خو غټ خبره ده. حج له یوازې مه راځه. خانقابې مطاف کې یوازې مه ګرځه. پاتې پکې څه شو؟ نبی اسلام به مونږ چې کوم دی څه وایو نبی اسلام ته محشر کې دا ملاقات خو به کېږي. نبی اسلام به مونږ ته وي چې الله یا الله دا علي خو زما امتي دی یا الله دا خان خو زما امتي دی یا الله دا پلانکې جنې زما امتي ده. الله به ورته څه وي؟ اے زما محبوبه دې ستا نه پس دې څه کړي دي؟ ستا نه پس دې ستا خبرو سره کوم عمل کړی دی؟ ستا نه پس دې خپل خواهش خدای جوړ کړی دی؟ ستا نه پس خو دې ابن الدینارو ستا نه پس خو دې ابن الدرهمو ته د چا سفارش کې؟ نبی اسلام به د چا لپاره جاړي؟ زما لپاره. زه خو سر ناشتې لپاسم مونځ نه پاسم زه خو سر ډیوټۍ لپاسم مونځ نه پاسم او چې کله مې تلوارې نه څه ووایې مړه دا فرض وکړه سنت پرې دوا مار پاره به جوړې نبی اسلام ما دا پاره به چې کوم دی سفارش کی یو موقع کې چې کوم دی نبی اسلام چارندام کی نبی اسلام چارندام کی امام بهکی رحمۃ اللہ علیہ دا حدیث نقل کړل نو صحابو د اودس هغه اوبو چې کوم دی هغه ځان باندې مګلې اوس کوم صحابي ته چې د اودس دا اوبه نه ملاویږي دا چې چا مګلې دي نو دا بل صحابي راشي د ده په دې لاسو باندې داسې راخ کی او هغه په ځان داسې راخ کی. نبی اسلام چې دا وکتلو وی اے زما صحابو ته تاسو څه کوئ؟ وی دا دا کار تاسو ولې داسې کوئ؟ صحابه ورته فرمایي اے د الله رسول زموږ تاسو سره مینه ده. اوس ګوره لا نبی بعدی دې ځای کې چې کوم دی دې ځای کې دا خبره ظاهري کې چې د نبی اسلام نه پس نبی نشته. نبی اسلام غالبا په دې وجه دا خبره وکړه چې زما د وفات نه پس چې کوم خلک راځي زما د وفات نه پس چې کوم زما امتیان راځي نو هغې ته به دا اوبه ملو شي. آیا هغې دپاره بل پیغمبر شته چې داسې د هغې د چارندام اوبو باندې جګړه وکړي؟ نه نشته. نو هغې به بیا څه وي چې کاش مونږ هم صحابه وي چې دغه اوبه مونږ ته ملو شوې وي. دې ځای کې دا خبره واضحه شوه نبی اسلام نه پس پیغمبر نشته رسول نشته نبی نشته. وی اے زما صحابه وو ما سره د محبت اصل دعویدار هغه انسان دی چې دې د خپل ګاونډي خیال ساتي. د نبی اسلام اصل عاشق هغه چې ګاونډي د دنه خوشاله وي دې د ګاونډي خیال ساتي. زمانه نن په وور کې چې کوم دی ګاونډي ولاړ دی چې څومره زه چې کوم دی نه دیندار کېږم څومره ما کې دین راځي نو هغه دین چې کوم دی په دې نمونه باندې زه شرموم. ویراشه مړه تقریر خو ډېر زبردست کې خو ګاونډ کې خلک تپوس وکړه دا مسله ډېره ګرانه ده. بلې نو ما سره د محبت اصل دعویدار هغه دی چې دې د ګاونډي خیال ساتي او ما سره د محبت اصل دعویدار راغلی کله چې دې خبرې کی دې به دروغ نه وي او ما سره د محبت اصل دعویدار هغه دی چې کله دې سر امانت کی خو دې شي دې به کې خیانت نه کی. اوس موږ نه سوچ وکړو که یو سړی وي چې زه عاشق رسول یم نه دا درې خبرې ما نشته کچر ای راکې نه خو بیا ټیک دی ماشاءالله الحمدلله خو که نه ای راکې نه لږ سوچ به پکار بیا تاسو وګورئ
صلح حدیبیہ کے دا مسلمانانو دا مشرکین امس کے چکم دے وفد زی رازی دیکھے او مشرک دے عروہ ابن مسعود ثقفی اگا نبی علیہ السلام پس دا مکینہ دے حدیبی مکان تراغے اس میٹنگ وصل کی چیز صلح راشی دا خبر سمجھ دی واپس لار مشرکین تاغیت سوائی وزد ہستا یو خبر کوما وی ما دا دنیا بادشاہان لیدلی دی دا نجاشی دربار تتلی ما دا کیسر دربار تتلی ما خود محمد صلی اللہ علیہ وسلم چکم عزت دا خپل ملگر منس کے دے ما دمر محبت و دمر عزت چکم دے دا بادشاہان لیدلی اوی کل چی نبی علیہ السلام ریش مبارک چکم دے دا غیا خارجی وی نزدی دا چی دا صحابی پا لاس باندی پریوزی اگر دیر پارا زان اگر دا ریش چکم دے دا زان دا پارا فخر گنی او کل نبی علیہ السلام کا چرے او دس و یا چار اندام کی نو دا آغی او بو چکم دے امی و صحابی لاسو تا ملاوی کی وزان پارا فخر گنی او کل نبی علیہ السلام دے خبری اڈر کی نو صحابہ چکم دے اگر پس مرد وقی چی کم انسان با مخ کی دا تعمیلو کی وی زمان تا سر مشورہ دارے چی دا کس پدی حال پریز دے کچھر دو او گٹلے نو ستاس و روارہ دے تاس او گٹلے او کچھر دو او نگٹلے نو بغیر جنگ جگڑے چکم دے نو ستاس و مقصد حل شو امام مالک صاحب دو امام شافی رحمت اللہ لے دو استاز دے دیر وقت سبق و سرویلو امام شافی صاحب بیا چکم ٹیم امام شافی صاحب امام مالک صاحب سبق ہوئی آگا ٹیم امام مالک صاحب بیر زیادہ غریب ہو بیا دی لڑ بغداد وغیر دا لوڑے سفر یا اکڑے بغداد کی یو کس دا مدینی نراتو وردوی مالک صاحب سنگو آگا کس وردوی چی سڑے تر مالک صاحب سے پیجنے تو خو غریب سڑے تر امام مالک صاحب نمالی وی بولی امام مالک صاحب خوری اوڑی لوی مالدار انسان دینے تو خو استا حیثیت تو گورا داگا حیثیت تو گورا وی خواد امام مالک صاحب مالدار شوی دے ویاو کنا دلو کی دا خواہش پیدا شو چی امام صاحب اس پا دے مالدار حالت کی وینوان دا غربت حالت کی خو عاشق رسول وہ غربت حالت کی خو اوڑی لوی انسان خو جی مالدار داگا پا دے ایمان بانے سب راوست دی کنی راوست دے بدے شو کہ چکنے مدینی تلالو چوی کہ تو امام مالک سے بیوڑی لوی کوٹا راو بلا اسونه دی زبردست قیمتی اسونه دی دیو سر کی ناستو شابی سے ورده وی چی مالک سے دادو مر خول خول اسونه دا قیمتی اسونه کم زی ودا کوٹی تا گورا مالک سے ورده وی چی دا خدا خلقو هدیات دی بس تخفی را نگلی ما چانا وقت دی نلی او دا طول اسونه دا طول مال حال استاش شابی سے ورده وی چی ما دا لکلی راکاس نشتا وارشان را نبیاو گواری مالک سے بخندل اس وقت شابی سے بیو خبر رکی تو حضرت تاسو یو اس دا خپل ضرورت دا پارا او ساتے مدینہ کی تاسو گرزے را گرزے یو اس دا دیر پارا او ساتے مالک سے بات فرمائی تو شابی مالا دا آغا رب نا حیا رازی مالا دا آغا رب نا شرم رازی چی دا کم رب محبوب دا کم زمک دلان دے آرام فرما دے اور زمان دا اس پہ نالون دے آغا زمک اٹھا کی شافی سے بھی چی ثابت جن کی ذا خبر از مات ذہن نو نو تا چی بس دا دا محبت انتہا دا معلوم دا شو چی امام مالک سے وہ بخبل زندگی کی پدی مدینہ کی پا اس بانے گرزے دا لیم نو او کل چی قضائی حاجر پوترا تو نو دا مدینی دا بورے نو بار تو یو دوما محبت یو پیرا چی کندے درس ورکو دا حدیث درس او دی درس دوران کی دا امام مالک سے دا رنگ مبارک کله سور شو کله تور شي کله سور شو کله تور شي چې درس ختم شو نو یې ساګر دی راشه د املار له غوړي چې سيدي نو سماچې وا یا لاله مو چې ارسو هغه ول ټکونه ورغول خو دومره زیات ادب او دومره زیات احترام چې هغه خپل تکلیف برداشت کوي د نبی خبره په منس کې انټرپشن رانیش د چا خبره کې دا رحمت للعالمین خبری با منس کی او چکنہ با درست کی راستان غسل بے ہوگو بہترین کپڑے بے واجو دے بہترین خوشبوی بے ولا گولا او بیا با دا نبی علیہ السلام درس مبارک تکی ناستے دا دین ایلاؤں بنا واقعات تی دا نبی علیہ السلام دا محبت اس دلغابہ دا صحابہ یو کتاب دے اس دا اسد جمع دا اسد ویلیش ازمری تا غابہ مانے زنگل یعنی دا زنگل ازمری او اس دلغابہ کی 8000 صحابہ حالات تھی دا دری جلدے کے غرغر جلدو نری واقعی دا صحابہ دا دے زنگل ازمریو
دا زنګل دی دنیا زنګل دی کنه او ازمری د چا حکومت چې پکې و نه هغه دا صحابه د بدر په میدان کې 313 صحابه دي نو تین جمع ایک جمع تین سات راغے او په دنیا کې وہ برائے اعظم دی معلوم ادا شو چې دا 313 کسان دے سات برائے اعظم دا پارا کافی ہو دا اللہ دین غالب بولو دا پارا دا پیسو ضرورت نشتا دا وصلے ضرورت نشتا دا افراد ضرورت نشتا دیتا دا خلوص ضرورت دے تو سمر رب سر مخلصے تو سمر پیغمبر علیہ السلام دا سنت تابدارے کے مخلصے نو جی تو سمر انٹرنل مخلصے نو دمر بستا خبر با اثر ہے او کنه ز ارس زان له پرایویټ کمره کې ارس کومه عدل د بچ کم نه تاسو ته غږی کومه عدل د بتاوس ته جړی کومه دا بس یو غبي دا به بالکل یو ډرامې تر سو پوری چې ته انټرنلی مخلص نه صحابه 100% مخلص خلکو نو اس دل غابه کې لیکل دي چې په شام کې بلال صاحب ناس ده د نبی رسول الله د وفات نه پس خوب ویني نبی رسول الله ته خوب کوي چې بلال ولې زموږ زیارت لاندې راځي وی بلال صاحب په جړه کې را پاسې ده په جړه کې مدینه ته راغی او چراغ نو حسن حسین وردوی چې مونږ ته اذان وایا او چې کله اذان کینه د مدینه په کورونو کې دو داسې غوغا شو داسې جړا شو لکه چې نبی اسلام په هغه ورځ باندې وفات شوه دی صحابه فرمایي چې د نبی اسلام د وفات نه پس په زمون کور کې غم راغی زمون زوی به مړ شو خزه به مړ شو خاوند به مړ شو وی مونږ به د نبی اسلام د غم هغه ورځ یاد کړه نو دا خپل غم بم پې سول نبی اسلام غم به موږ صرف یاد کو نو زموږ دا غم به چې کنده یا یخ زه چې کله مسجد نبوي کې بناسم ما روزه مبارک مخامخ تا یو سیس به ما ډیر زیات فیل کو ګوره کنه عاشق او معشوق دې ډیر غټ رشتہ را یو انسان دی او بل انسان سره محبت ته او بیا ایکستریم محبت ته بیا ستنه هغه لاړ شي دا ډیر لوی نقصان دی نو ما به دا سوچ کو چې نبی اسلام کله وفات شو او دې باندې به اشهد ان محمد رسول الله وی نه چې صحابه او دا خبر برداشت کړي څنګه د صحابه سنې بشلېدلې وې زما د صحابه اني بشلېدلې وې چې کله به باندې دا خبر رااله اقامت کې به دا خبر رااله او په موس کې به دا خبر رااله چې صحابه دا خبر برداشت کړي څنګه دا د صحابه لپاره دا کافی و بس او بیا د محبت د عزت وې وایسا دا اطاعت ته چمو د نبی اسلام په خبرو باندې سمرا تابعدار کو نو تاسو وګورئ چې کله د نبی اسلام به حرمتي وشي نو موږ احتجاجونه کو او بیا هغه خبره ده هغه احتجاج کې په سلونو خلق داسي چې مونږ یې نه کړی فرض یې نه کړی هغه کې په سلګونو خلق داسي او سل به ځان او باسي چې هغه کلین شه وکړي الکه د ټول نه لوی به حرمتي خو ته د نبی اسلام کې نبی علیہ السلام کو ستا پا کور کی نغوز باللہ سپکتے ستا پا خادے کی نبی علیہ السلام سپکتے ستا پا غم کی نبی علیہ السلام سپکتے ستا پا حجرہ و جماعت کی نبی علیہ السلام سخکاری نا نو نبی علیہ السلام کو تا نغوز باللہ پا خپل کور کی سپک کر دے نو کپل سڑے خود بے حرمتی کی نو لگا زب اس ہوئے ما معشوم ہو یو سڑے پا خپل کور کی سپک شینا بارو سپکی مونگا تاسو دے خپل گریوان کی اگر مونگ دے نبی علیہ السلام سم لفالو گریو په کومه کومه خبره کې نبی اسلام فالو کوم کومه کومه خبره چې کوم نه د نبی اسلام زمانه مو کومه خبره زه د خپل خوایش منو بیا خبره راځي زما وجری چې کوم ده د سنتو نه پاکی دي زما په کور کې سنت نشتا بلکې وړو باندې وړو کې باندې کې خوشحالي راشي وړو باندې کې خوشحالي نه پزې د دې چې موږ د الله شکر ادا کو نه کې ډزه او ډمامه او ګډاګانې او غانې او نتی جمعات تم په امن نه گاونډیان دې په امن نه او بس ته به وایې چې لکه دا ارس د پخپل ځان نکړې دي کړه چارو نشته نه چې کړه تا باندې خوشحالي راشي دا الله شکر پکار دی ان هم به د نبی اسلام به حرمت شروع کو د نبی اسلام خلاف کارو شو زما بازار کې وګوره بازار کې دومره زیات خزرې لکه دا سخکاری چې په کورونو کې په پاتې شوی نری او کده دې ټول خودو نه انټرویو والی چې خانه ته ولې راوته یره یقینا چې 90% خزه بچ کم دې اس چکر دراغلی اس بچ کم دې جاج پړدار کی چې وره ګورو چې نرخ سره نوی بوټان راغلی دي کنه نوی کپڑے راغلی دي کنه صرف ګورو ریټ معلومون خیر دې سودا له بیا راځما
او یا ګورا الله دې کې چې زمون په دې زنانو کې دومره سمج بوج پیدا شو دا الله د رضا د پاره دی په دې خپل کورونو کې شاپینګ مال شروع کی په کورونو کې معیاري کپڑا شروع کی په کورونو کې معیاري میک اپ سامان شروع کی په کورونو کې چې کنه معیاري سزونه شروع کی نو زم چې دا یو ډیر لوی عبادت ته پیسې خو بیسم جیب ترازی دا یو ډیر لوی عبادت ته کې دی چې د دې د نیک نیتې په وجه زمون دا بازارونه صفاش او ګوره چې کله بازار کې چې کنه زنانه ډیره ده نو سړی وخامه خاړي زکا چې کوم ځای کې فحاشي نمو سره خواهش ته خامه خبره چې کوم ځای ته سړی دي نو سړی د سوچو کې چې زه د نبی اسلام څومره تابعدار یم امام انس ابن مالک رحمت الله علیه فرمایي چې د نبی اسلام سنت مبارک مثال د نوح علیه السلام د کیشته ده او دا صاحب د دنیا چې کوم ځای د نوح علیه السلام هغه طوفاني باران وګړي کوم انسان چې په دې کیشته کې سور شو بس د بیړه پار شو کوم انسان چې د دې کیشته نه اوټ شو نو د حلاکت ته نږدې دی نبی رسول الله سره د محبت او د عزت یو بل اټریبیوټ دی پر زمونه ده دا درود شریف دی کوم انسان چې نبی رسول الله باندې درود وایي دا درود دوا هم ده او دا دعا هم ده دا شفا ده دا خوشحالي ده دا د غمګین زړونو خوشحالي ده دې سره چې کوم دی راحت راځي دې سره رزق راځي دې سره خوشاله راځي درود وایي درود بلکې یو امام مالک سے فرمای یو امام سے فرمای کچر یو انسان در خپل ساګانو برابر په نبی اسلام درود وی نو دا کم احسانات چې د نبی اسلام په مونږ باندې دي به مونږ نشو ادا کولی کم انسان یو پر درود وی لس پرې به د الله رحمت را وریږي نو کوم انسان چې هر ټیم درود وی نو دی هر ټیم د الله د رحمت سوري دلاندې نو کوم انسان چې د الله په د رحمت دلاندې نو دا سوره دی انسان شو دا دنه هغه قیمتي انسان ماته نه ښکاري او وای ابن کابر ته فرمای ما د نبی اسلام نه تاسو کو چې د الله رسول تاسو باندې سمره درود وی ما نه نبی اسلام چې سوره نه دی غوړي نو درو وای ویما ته بیا و چې په خپل 24 غندو کې بدري سي درود وی ما دا نور عبادت کوم وی اګه به سید خو کدی کې تا اضافه والے وکړ نور درود دی ونه ساره پاره به تر ده بیا ته کاپ سے فرمایي چې دا الله رسول نیم به درود وی ما نیم به نور وظایف کوم وی دې تا کا خو کدی کې له اضافه تو کو سیوا والے درود کې وکړ ساره پاره به تر ده بیا ته کاپ سے فرمایي دا الله رسول کچر ټول پټول درود وی ما او نور ا ذکر کوم نه بیا نو اګه وا کچره دا سوشنه الله بس ټول ګناونه معاف کی او الله بس ټول ضرورت پوره کی زمو څومره ضرورت دي راځه چې نن نفس نبی رسول الله درود شروع ګوره نور خاصه سر کولی نشو کنه نور خو مونږه سم ده خپل خوایش غلامان یو خدا درود خود به نشه کنه سارو ما هم لسلس پیری وای هر مونږ نفس لسلس پیری وای امام نووي رحمت الله علیه بدا وی چې کوم انسان هزار پیری درود دروازه وای نو دیو تر هاي پوری نمرې تر سو پوری چې د په جنت کې خپل مقام نه لیدلې په دې درس کې یو ګډبا ناشته شپرد ناشته هغه دا خبره پکړاو دا درود هغه شروع کړو امام صاحب ته بیا و چې دا وېما لګو پس چې کوم نه هغه ګډبا د اوخ نه راپري وته هغه زوی دی امام صاحب پس راغی چې بابا بس مری و راشه ولا نو مالک صاحب امام نووي صاحب چې راغی دا ګډبا ول دی په وخت کې وی او بس دا لا هغه وته نه کو نه امام صاحب نه چاته بوسو کې دي تا ته سو وی وی دی ما ته وی چې تا کوم خبر کړی دی نه مالا جنت نه لیدې نه زنه برما ته زلی اپ خندا شو دا بیا لګ وخت پس چې کوم دی بیا د سن را پری وته او د امام صاحب ته ویلو چې ما دا سی خوب لیدل نه جنت می خپل زیب به کې لګر دی بیا چې کله زوی ده بس راغی بابا را پری وته خندره چراغ او باقی چې کوم دی نه وفات کېدو دا د درود برکات ته جی درود ډیر لوی وظیفه را درود چې کوم دی دا نه د هیڅ اجازه نه درګي درود نبی علیہ السلام تعالی اجازه درکړي چې ما باندې وایي ان الله او ملائکته یصلونا الله دا فرښتې یصلونا فعل مضارع دی اوس مو وایو بیا مو وایي یعنی کنټینیو چې کوم دی نبی علیہ السلام باندې درود وایي دا الله تعالی طرف نه درود مطلب دا چې الله باندې رحمت راوي او نبی علیہ السلام باندې دا رحمت راوي او اخیره خبره ونصروه او د نبی رسول الله امداد وکړه نو دا کومه خبره چې مونته نبی رسول الله رسول ده اوس د دې خبره نور ته کوم دی پرچار دا مونږ څه وره دو دا به نور ته رسولي او دا دعا مستقله کوي یا الله ما ته په دې عمل توفیق راکې او اوریدون په دې باندې عمل کولو توفیق راکې او سلورو خبره وت تبع النور الذي انزل معه
او کوم خلق چې نبی اسلام باندې نازل شوی دی د دې تابعداري وکړه. دا سلور خبرې دي دا صرف صحابه منلې دي. دا سلور خبرې 100% صحابه منلې دي. ځکه مولانا مودودی صاحب فرمایلی دي زمین نے ایسے لوگوں کو اٹھایا نہیں اور اسمان نے ایسے لوگوں کو سایہ نہیں دیا جس طرح صحابہ تھے. تاسو سوچو کہ نبی اسلام مدینے ته ہجرت کی نو مدینے ته ہجرت مطلب دا نو چې ملمه پور تر اوسو مدینے ته د هجرت مقصد دا و چې د ثابت دنیا دشمنی دی په سر واغستا د ثابت عرب دشمنی دی په سر واغستا. دا صرف نبی اسلام راوستل نو بیا د مهاجرینو مسله ده. مهاجر تاجرانو انصار چې کوم دی دا زمیندارو هغې له ځمکې ورکړې مهاجرو له انصارو ځمکې ورکړې چې دی کې کرونده کوي. نبی اسلام ته مهاجر وی د الله رسول مونږ خو په زمیندارۍ نه پوهېږو مونږ خو تاجران یو. نبی اسلام بیا انصارو ته وایي چې دی خو تاسو ځمکې ورکړې خو دی تجارت دی زمینداری نه شي کولی. انصار ورته څه وي د الله رسوله مونږ به کرو مونږ به ریبو تیار فصل چې کله ډیرې ولېږي نیم د دې کور ته اوسي او نیم به مونږ کور ته راوړو. بس خبره ختم شوه. دغه وجه چې نبی صحابو ته الله تعالی تر ریحتې دنیا تک یو لوی اعزاز او یو لوی عزت ورکو رضی الله تعالی عنه رضی الله تعالی عنه تر څو پورې چې دا دنیا یې د صحابي به عزت تر څو پورې چې د انسانانو کې سا غړېږي او دې کې د ایمان معمولی غونده کې رمق هم باقي د صحابي به عزت یو لوی شان سره وسی شي. د ټولو نه غریب صحابي حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه ګوره دا غټېم د څه حیثیت وو. بلال خفشی رضی الله تعالی عنه هغه ټیم دغه څه حیثیت وو. بهرحال صحابه او خلکو چې دا من وعن دا خبرې هغې منلې وې ځکه چې کوم دی دا مونږ چې کوم کلمه وایو دا د صحابه برکت دی دا د صحابه د جهاد برکت دی. ټول عمر یې چې کوم دی توره د اوږې نه نه وکوزه کړې او په دې ثابته دنیا باندې خواره شي وو. دا ځای په ځای د صحابه چې کوم قبرونه دي نه دا دوه مقاصد لتلي وو یا جهاد لتلی نو هلته شهیدان شوي دي هلته خښ شوي دي یا تجارت لتلی وو هلته به مرګ راغلی دی شهادت پر راغلی دی او هلته خښ شوي دي. او دې جهاد مقصد هم د الله تعالی د دین سربلندي وه او د دې تجارت مقصد هم دا و. اصل مقصد به د الله دین خورول وو. دا تجارت به وکړې بهانه به یو که یو ملک ته ځي نو څه بهانه باندې خو وځې که نه نو دا مونږ چې کوم کلمه وایو مونږ ته الله کوم ایمان نصیب کړی دی دا د صحابه برکات دي. اللہ تعالیٰ نے ماتا تھا اور صفائی والے عمل کو توفیق رکھی. واحر دعوانا الحمدللہ.